داو بیا گئی ها. السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټ لیگلان فیس بک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته لایو ریکارډینګ کوو. د خیر سره په دې موکا زه په خپل کوټ لیگلان کلی کې کوم چې وړه قبرونو باندې دا مقبره یادیږي هلته کې ناست یم. او بس دغه د مازدیګر د جامې مونځ وشو او تقریبا 25 منټه د پاسه شپږ بجې ټیم دی او نن مو چې کوم دی نو 21 روژه وه 21مه. او بس موسم نن چې کوم دی لږګارم دا یو څو ورځې خو برانونه وشو موسم شو ګزاره یې کړې وه. خو په دې موقعه چې کوم دی نو بس دغه دی ریس تېره شوه کینه لکه کینه کینه. او ریحان هم دلته کې دی وړیکی ریحان به قبرونو دپاره چې کوم دی دوام وکړي. شوه دوا وکړه شوه یا الله لو سوچت کا یا الله ټولو بشخي پوس را ګوره دی پلا یا الله ټولو تا جونات کی زیویر کی آمین سم آمین. او ته اوس چېرته روانې؟ چا سره سي چېرته کې سي نویتا سي هلته ته څه کوي؟ ته لومبی هلته بل څوک لومبی او بل کوم هلک ته حسن پپورو او بل څوک او مو نه بوزي خیر رضا دا به لرې کړو ته ته اوس پرېږده کنه ته لږ خبرې وکړه. دینې ټول ته سلام کوي منور خان سلام کوي او هغه ده ته سلام کوي طاهر ده ته سلام کوي زهیر ده ته سلام کوي ارمان ده ته سلام کوي. دا وګوره ته ورته سلام وکړه ورته السلام علیکم. او دا ته څه چدلی وکړو کیړې دې وستا شګې پکې وې ځه اوس شګې ته نه لوړې ځه. ها بس دغه وړیکی مو ویره دی ریحان. او بس مخامخ چې کوم دی نو چراټ دی او دی پله چې کوم دی مخامخ یې مو دا محل نمورخیل کوزلی کلان ابودي ده کورونه دي. دغه دی پله چې راته وشي دی پله دا نری سار دی الکان دغلته کې کینی مازدیګاري ټیم کې م کینی بیا چې کله موسم شوي دغلته کې ناست وي ګاپ شاپ ودي ملګری پکې دوا سلامونه کوي. شاهد حسین روز اختر از واچنګ سلامونه. تجمل فاروق نظر خان ملک نیاز بادر زفران خان شاهنواز خان سلام بردر واز جسٹ تھنکنگ اباؤٹ یور پیج. ها حاجی محمد صادق خان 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 حمید خټک عثمان زیو نورمایل صادق خان ما سره کاپله محمد عمران طارق حسین ایوب خان ماز حسین نوشاد خان ما صاحب لکنه غرزی جدی پلروشه زفران خان ساجد حسین او مستر شاهنواز خان ته چې کوم دی نو یې مو یې دا میسیج دی چې ویډیو وګوره یې مو یې په یوټیوب چینل کې. او تاسو چې کوم ډونیشن دی هغه موږ ته میلو شو. او بس الله پاک دې تاسو ته دغه ډېر ډېر اجر درکړي چې مو یې په مدرسه کې په شاکوټ کې چې کومه روان کار دی. بهرحال موجوده ټیم کې کار په باندې بند دی اختر نه بعد به انشاءالله کار په باندې بیا سټارټ کوو. خو تا ډېره ډېره مهرباني او چې تو موږ سره دا عمره په دې مدرسه کې چې کوم دی تو ایتو ملګری ملګرو چې کوم دی نو مدا تو کولا پوهته تاسو ټول ته چې کوم دی ډېر ډېر اجرونه دیر کی او دې روژې مبارک میاشم دا نو ډېر ډېر مننه. امید سوتو چې ان شاء الله تاسو سپورټ به موږ سره وي. شاهد حسین داوود الله تجمل فاروق سلامونه کوي اسلام زیب خان کینه ساجد حسین ټولو ته ملګرو ته ډېر ډېر دوا سلامونه. او بس مو یو اوس دې ټیم کې روټین مطابق چې کوم دی نووی ته سو دا مقبره ده او په دې مقبره کې ناست یو په دې لاره باندې مو یو سو دسې څه کوي نو بس دغه مازدیګاري ټیم دی اوس به مسجد صاحب په دې لاره رسېږي خیر سره په موټر سایکل نو بیا به نووی ته کوزیږو. او مهرباني وکړئ لږ کامنټ وکړئ ویډیو کوالټي به راکړي چې ویډیو کوالټي څنګه ده. ویلې چې دا ځای لږ داسې دی چې لږ سایټ ته ځای دی نو ما ته اوس پاته نه لګي چې ویډیو کوالټي څنګه ده. بهرحال دا مقبره ده مو په دې کلي کې لو کلي چې کوم په وړو قبرونو باندې یادیږي. نو بس الله پاک دې دا ټول چې څومره وفات شوي خلک دي الله دې وبښي. او زه یې دې ځای نه پله دې پله ځکه نه کېږم چې هسې نه د تیارې سیګنل هم لوړې شي مساله کلری ما دا کله وطن ده نو کله پکې میر شي کله بارونونه شي
سلیم ملک شنواز خان اکسلنٹ کوالٹی خا تجم الفاروق ای جی اے ون او جیدو خان پکی رول ای جی اے ون جلیل تا ڈیر ڈیر دو سلامونه جلیل ای جی تا پا کومنٹ کی مویا نوما نا خلی ویلی نا خلو غدل تا کی ڈیر کومنٹو نا جب تا روشا ڈیر ملگری کومنٹو نا کئی نو بیا مطلب دا دا چی بیا بازی نیم کی ٹیم کی جی کم دینی موی نا کومنٹ پکی پوتی شی کی نا روشا لکا کی نا فیروز اقبال نائس اجمل کے ٹی کے از واچنگ ملک نیاز بہادر زبردست کوالٹی ابرار حسین سلام کئی وعلیکم السلام شاہد حسین سر کیا لگا ہوا ہے ماسا کنا کی نہ کنا دلتا بیا دیوام کنا تو ویلی خبر نہ مانی کی نہ لتا او دے مو یہ جرنل روڈ دے کوٹ دی گلان روشا سی بنا بیا دیوام خا تورونی کئی جرنل کوٹلی کلان روڈ دے ڈر گارڈ واٹ پوزیشن پروت ہے بہرحال گورو بک چی اختر نباد دے سکی حاجی صاحب السلام علیکم فرام مدینہ شریف نا حاجی صاحب لاجور حسین دوا سلام کہی دی عمرے پر ٹرپ بند دے او بس حاجی صاحب اسپیشلی دوا مجھ تم کوے او ٹھولو مسافر رون و خویند تم کوے سکھ چی بیماران بھی سکھ مطلب چاہتا سا قسم تا تکلیف بھی مشکلات بھی ٹھولو مسافر رون و خویند تھا جی کم دا اسپیشلی دوا کوے او اللہ پاک تے تو عمرہ قبول منظور کی او بس دوا گانے کے میاد ساتھ محمد اقبال محمد ضرور میں جوائنٹ شو سلامونه کوي او نه دوه هغه اقبال دی مویا لزبری والا مایکه محمود دی کینه هلته کینه ګوره اوس ته بیا وام کینه کړونه کوي کینه ها زید ګل لاجبر حسین حاجی صاحب چې امین شنواز خان وي نیکسټ پروګرام انشاءالله بالکل جی حمز حسین او خان علی رواز خان ٹھولو تھا سلامونا اجمل کے ٹی کے آیات گل صاحب سلام کئی ٹھولو تھا زید گل سلامونا کئی چیتا لوڑے بیا دون دیکھی نا مڑا یو خدا وڑی کے ربار کو دو تنگا ونا کئی بیا دپسی و بل گورو بیا محمود خان از واشنگ خان علی سلامونا کئی میراج رحمان محمود خان تو دورونی بھی لکھے تم ہوتا ہے خبر جواب رہو گا تو دورونی بھی لکھے نہ تم ہوتا دیپ کیمرے کی رہو گرا تو رونی بھی لکھے نہ نہ تم ہوتا رہو گرا قبرو نہ خودی آخو موتا پاتا تھا تو رونی بھی لکھے نہ دورونی چاہ کری مو کری دی خالق اس رونی مو کری دی تو تر شہری پہ کہنا نہ وہ شہری پہ ہم مسجد سے شو دولا ٹیلی فون ملو گا اور زر رسا شبا زر ٹیلی فون دیر کو ما خبر ورسا رو کا اولا زا شبا میں بٹن ہوا ٹیلی فون ما جتن ملو گا اور شبا مجھ دتا نوستی شبا الٹا دی نہیں والے لے منا الٹا دی نہیں والے صحیح ہونی سا زا اسو کا خبر ہوگا شبا خوش تو نہیں سا خوش تو نہیں سا خوش تو نہیں سا بیا دی الٹا ہونی ہو زا بٹن ملو کا السلام علیکم آوالی آیا دسی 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 ہونی سا زا او سورتے ہیں الو سلام کی نا سا ما دلتا ودرا بس کنا شو بس الو مو کا السلام علیکم مدیر حسین شو با موسیقی آوایا او شو با بین وقت کی جی ورتا ہے ازان کی جی بیا ازان کی بیتر کوئی کیا تیم دے شو با او تیم دے رو جماعتی شو با ودا تو میک اپ کرے دے دوشا چا میک اپ کرے نو بودا خواہ او شوبا مجید تبیا پا پور ترین آقا در رولو مجید رولو مجید رولو اینی تیلیپون دی میلو کو رولو خود را لکا شیخ راجا دی بل تو تا تیلیپون میلو کو دی بل تو تا تیلیپون میلو کو شوبا ورطا تو تا مو تیلیپون میلو کو من تا تو تی بخونو خاشی را شیخ را نمارا محمود خان سلام خیر خدا بس مجھے بہت زیادہ
ما ولو واس ان شاء الله بل نوی کلیپ کې او بیر اوسودی خیر زمونو کې دم پکې رول وغه طرف نم دوا سلامونه او سی جوزات سلام ها وعلیکم سلام الله حافظ والله پامان.